په تیرې ویډیو کې مو د کالي لینکس انسټالیشن کتلی و چې موږ څنګه کالي لینکس انسټالولای شو هغه هم په ورچوال باکس کې. که چا هغه ویډیو نه وي کتلی لینک په ډسکرپشن کې شته، همدا اوس یې کتلی شئ. نننۍ ویډیو مو د کالي لینکس بیسیک اوریو ته کتلی ده چې موږ څنګه په کالي لینکس کې کار کولی شو او ورڅخه استفاده کولی شو. او نه کی ترما ز اشرف خان یارګه شرغلات ته تاسو تاسو خپل چینل یارانه کلمه ده. یارانه کلمه چې تاسو ته بلا بیل ویډیو پر اټلین کې به وړاندې کوي، یوازې نه هله تاسو دا غواړئ چې مو چینل هم دا وته سر سبسکرایب کیو او سبسکرایب په څنګه د بل آیکن وهي، ته دې فائدہ دار چې مو هر نوې اټلین کې ویډیو نوټیفیکیشن به درته تاسو پر درځي. کله مو چې کالي نیکس را خلاص کړل نو دلته تاسو ته بیسیک اوورویو ښکار کیږي، لکه وال پیپر چې تاسو ویني په سایډ بار کې ایکنونه ویني او لوړې خواته چې دغه بار ویني دې ته سټیټس بار ویل کیږي. ټوله کار یې په سټیټس بار کې دی. سټیټس بار که چپه طرف ته موږ وګورو څو ایکنونه ښکاره کیږي. اول ایکن چې د خپل کالي لینکس لوګو ده چې کله مو هم پر دې ایکن باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو ته ټوله بلټ ان سافټویرز چې کالي لینکس خپله په پیژندل کیږي هغه ټول دلته ښکاره کیږي، لکه انفارمیشن ګیدرینګ دی، ویلنبلټی انالیسیس دی، ویب اپلیکیشن دی، پاسپورټ اټیکس دی، وایرلس اټیکس دی، او دغسې رپورټنګ ټولز دی، فاسټ اکسپلیشن دی، او سوشل انجینرینګ ټولز دی. یعنی شپږ سوه څخه زیات بلټ ان سافټویرونه دی په ځان کې لري. تاسو کولی شئ همدا وګورئ، مشکل نه لري. هر یو چې را خلاصوئ وی ګورئ درسره ورڅخه استفاده وکړئ، که بیا هم کوم مشکل پیدا کېدی یوازې موږ ته کمنټ کړی. ان شاء الله موږ به ستاسو کمنټو ته په څلورو ساعتو کې لاسرسی پیدا کړو. بل په دې په څنګ کې مینیمایز آل اوپن ونډوز دی، انشو ډیسکټاپ دی، که زراس څو ونډو یې مار خلاص کړي هغه ټول شکل راته مینیمایز کړي. کلیک ور وکړئ، ټول ونډو مینیمایز کړي، بل کلیک وکړئ درته ښکار کړي. د هغه سي په څنګ کې فایل سیستم لرو، لکه په ونډوز کې چې موږ مای کمپیوټر لرو، دلته اوپن فولډر دی، اوپن ان ټرمینل دی، ډیسکټاپ دی، ډاکومنټس، ډاونلوډ، میوزیک، پکچرز، پبلک ټیمپلیټس او ویډیوز. ا اره اوس خو استفاده کوم، راځي ګور زه راځم پکچر باندې کلیک کوم. اوس نو تاسو ته وایم دا په اوپن فولډر کې کوم، کو اوپن ان ټرمینل کې کوم. که تاسو په ټرمینل کې استفاده کوئ نو په ټرمینل باندې کلیک وکړئ، او که ساده غواړئ چې ونډو تر خلاص شي پر اوپن فولډر باندې کلیک وکړئ، تاسو ته هغه د پکچر ونډو تر خلاص شي چې خصوصا وخت درته ښکاره کوي. او که زه راسم ورته وایم چې یا دا ما ته ښکاره کړه په اوپن ان ټرمینل کې، نو دی تاسو ته په ټرمینل کې هغه ادرس ته مو بیایي او هغه ځای کې درته درېږي. د دې په څنګ کې موږ ټرمینل لرو چې زیاتره وخت به موږ انشاءالله په کالي لینکس کې دغه ټرمینل څخه استفاده کوو. بس سکرین ریکارډر دی د کالي لینکس سره بلټ ان خپل سکرین ریکارډر راځي. د دې لپاره تاسو کولی شئ سکرین شاټ واخلئ، سکرین کاسټ وکړئ، سکرین ریکارډینګ چې موږ وایو هغه وکړئ. بلکې موږ راسو راسته طرف ته وګورو، راسته طرف کې دلته ځینې قانون شته چې خپل ونډو وبخښي کالي لینکس کنټرولوي. اول چې دی د انټرنیټ کنکشن دپاره دی، وایډ کنکشن بای ډیفالټ اوس کنیکټ دی. دا تاسو کولی شئ ډسکنیکټینګ کړئ، یعنی زما کالي لینکس خو اوس موږ د انټرنیټ څخه هم استفاده کولی شو. ورچوال باکس یا په کالي لینکس کې موږ خپله ډایرکټ وای فای څخه استفاده نه شو کولی. دا چې د ورچوال باکس د پاپای د وای فای کارت دپاره نه دی جوړ، نو د دې دپاره بیا موږ بلټ ان وای فای اډاپټر لرو. هغه تاسو کولی شئ په بازار کې واخلئ، بیا تاسو کولی شئ سره کنیکټ کړئ. نو اوس دغسې هم تاسو کولی شئ خپل د سیستم یا فزیکل سیستم چې موږ لرو هغه سره یو وایر کنکشن جوړ کړئ. په څنګ کې موږ د ساوند سیستم لرو، دلته ټوله ساوند کنټرول والی سي. په څنګ کې نوټیفیکیشن دی، دغسې د چارج هغې لرو. دلته تاسو کولی شئ چې د کالي لینکس چارج وګورئ چې څو فیصده چارج دی، او دغسې یعنې د کمپیوټر څو فیصده چارج دی، او دغسې څو فیصده تاسو ته کار کوي. لاک سکرین لرو او لاګ آوټ لرو. دا تاسو ته لاک سکرین درته لاک کوي، او بیا که تاسو ورته راځئ نو دلته به تاسو ته څه شي کېږي هغه پاسورډ او یوزر نیم درته غواړي. او په څنګ کې د لاګ آوټ کالي لینکس لرو، تاسو سره کوم دغه کالي لینکس بندوئ، ریسټارټ کوئ یاست، شټ ډاون کوئ یاست، هایبرنیټ کوئ یاست، کیس سویچ یوزر کولی شئ.
نو دا ور کلینکس هغه بیسیک اوور ویو کبه هم تاسو کوم پوښتنه لرئ لاندې زموږ سره په کمنټ سیکشن کې شریک کړئ.